د دغه بند د پرانیستې یا افتتاح په اړه باندې جزئیات راکړئ. لکه څنګه چې تاسو معلومه ده چې تېره ورځ د افغانستان اسلامي امارت د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ښاغلي ملا عبدالغني برادر اخوند په مشرۍ د اوبو انرژي وزارت ډېر قدرمن وزیر مولوي عبداللطیف منصور او د ملي پراختیا شرکت رئیس عبدالرحمن نتاش په ملتیا د پکتیکا ولایت ځای چارواکو او دلته ګڼ شمېر ولسونو د پکتیکا د پلتونی بند د پرانیستې مراسمو کې ګډون درلود، چې پرون ورځ یې رسمن د رئیس الوزرا د اقتصادي مرستیال عبدالغني برادر اخوند لوري د بنسټ ډبره کېښودل شوه. ښه، عادل صاحب که ووایه چې دغه بند که چېرته عملي چارې پیلېږي د څومره اسانتیاوې به رامنځته کړي، په دې اړه که راته ووایه. په ټوله کې دغه بند تقریبا د 15 میلیون افغانیو عمارتي بودیجې په اندازه جوړیږي، چې 25 میلیونه متر مکعب اوبو ځایولو وړتیا لري. د دې تر څنګ 140 متره لوړوالی لري او د 2.5 کلونو په موده کې به ورغول شي، چې په ترڅ کې به سلګونو کسانو ته اوس کاري زمینه برابره شي، او وروسته چې مثلا کله چارې بشپړې شي په مستقیم او غیر مستقیم ډول به زرګونه کسان د دې له ګټې او استفادې څخه برخمن شي. که وګورو په وروستیو کې اقلیمي بدلون ټول هیواد مثلا ترې متاثره دی، په خاص ډول پکتیکا بیا زراعتي ولایت دی، نو دلته اوبو ته ډېر زیات ضرورت دی. اوس هغه د اوبو کچه هم ډېره ښکته تللې. که وګورو که دا بند جوړ شي نو هغه د اوبو سطح به ورسره جګه شي. د دې تر څنګ به د دهقانانو یا په زراعتي برخه کې د خلکو ګڼې ستونزې حل شي، او پکتیکا او شاوخوا نور ولایتونه مثلا له پکتیکا څخه بیا وروسته متاثره کېدای شي، چې پکتیکا به په اقتصادي لحاظ ډېره په ځان بسیا شي. ډېر ښه. عادل صاحب که راته ووایه چې یو خو پخپله د برېښنا موضوع ده چې دا هم حیاتي ارزښت لري، د دې تر څنګ نورې کومې ستونزې دي؟ ځکه پکتیکا هغه ولایت دی چې ډېره لرې پروت ولایت ده او ګڼې ستونزې هم لري، که نورو ستونزو ته هم اشاره وشي د برېښنا تر څنګ نورې کومې ستونزې دي چې خلک هلته ورسره لاس او ګرېوان دي؟ که وګورو پکتیکا ته له څنګلوري ولایتونو څخه حکومتي برق تر اوسه پورې نه دی راغځول شوی، یا که په عموم کې ووایو په ټول کې پکتیکا ته په هغه ډول پاملرنه نه ده شوې لکه څنګه چې په کار ده. نو پکتیکا اوس فیلحال برق هم نه لري، یو خصوصي شرکت دلته ښاریانو ته هغه د برق یو سیستم جوړ کړی دی چې هغه هم په ډېر قیمت سره خلکو پلورل کېږي. که چېرته دغه بند جوړ شي، یو میګاواټه برېښنا به هم تولید کړي، چې د مرکز کرنې په شمول به شاوخوا کلي او ولسوالۍ روښانه شي، او په عموم کې به کله چې په یو ساحه کې یو سیمه کې برق وي، تاسو ته معلومه ده چې مثلا هلته صنعتي پارکونه جوړیږي، هلته مثلا د یو څه تولید کېږي، او دا بیا خپله د هغې سیمې په اقتصاد، کرهڼه او په ټولو برخو باندې یو مثبت تاثیر لرلی شي. عادل صاحب، د خلکو غبرګون څه ده؟ خلک څومره خوښ دي له دې اقدام نه؟ زه به یو تاسو ته یو ډېره جالبه خبره وکړم. هغه دا ده چې په پکتیکا کې دلته مشران وایي چې زموږ ستاسې ځینو مشرانو هغوی دا ارمان درلود چې یو ځلې زه فقط دغه بند ووینم، بیا که وفات هم شم یعنی کومه خبره نه ده. د دوی دا ارمان و ځینو مشرانو دا ارمان ګور ته ورسره وړی، یا اوس د هغو مشرانو یا په ټول کې د ځوانانو چې دا ارمان و اسلامي عمارت د دې ارمان په پوره کولو کې دا دی حقیقت باندې لاس پورې کړی، چې دغه ارمان په حقیقت ورته بدل کړي. عادل صاحب، مخکې د اشاره ورته لرله، که وګورو پکتیکا کې کرنیزې ځمکې هم شته دي او ډېری خلک په کرنې او مالدارۍ باندې بوخت دي، دغو خلکو ته څومره اسانتیاوې برابرې شوي دي؟ او په رښتیا هم دوی له حکومت نه، له چارواکو نه څومره خوښ دي؟ لکه مخکې چې مې یادونه وکوله، د دې بند په جوړېدو سره به 2.5 زره هکتاره کرنیزه ځمکه خړوب به شي. نو په ټوله کې پکتیکاوال چې هلته موږ پرون ساحې ته کله تللي بلې اسلامي عمارت له مسجدینو څخه، لکه مثلا د اختر ورځ چې وي او هغه د خوشحالۍ احساسات یې شریکولی نه شوای، په ټوله کې د دوی خبره دا وه چې موږ له اسلامي عمارت څخه په یاده برخه کې چې دوی پکتیکا ته د پلتونی یا پلتو بند جوړوي او دا د عملي کار یې پیل کړ، ډېره زیات بلې. عادل صاحب، فکر کوم چې سکایپ کې ستونزه ده او
تصویر مهم پریشو. عادل صاحب غږ مې اوري؟ مهرباني هو غږ ملرو. ښه، کرار شو دې ته چې دغه کوم بند چې پرانیستی شوی ده، چارواکو څه ویلي په دې اړه چې تقریبا څومره وخت کې به په څومره موده کې به عملي چارې د دغه بند پیل شي؟ هیله ده چې تکراري نه شي. ما په تېر کې وویل چې د دې بند چارې به تقریبا د دوه نیمو کلونو په موده کې بشپړې شي. او د رئیس الوزرا مرستیال ملا عبدالغني برادر افند وویل چې د پیاوړي اقتصاد لپاره کرنه او د کرنې لپاره اوبه مهمې دي، چې دا د اسلامي عمارت په لومړیتوبونو کې دي، چې د هېواد د اوبو په مهارولو کې به مهمه ونډه اخلي. عادل صاحب، هلته یو د برېښنا موضوع چې په دې باندې وغږېدلو، یو د سړکونو د موضوع ده، په دغه برخه کې د چارواکو ډاډ څه و؟ د سړکونو د پخولو یا رغولو په برخه کې هغوی ولسونو ته څه ډاډ ورکړ؟ جالبه خبره دا وه چې اقتصادي مرستیال او د اوبو انرژۍ ډېر محترم وزیر او نور لوړپوړي چارواکي ټول که وګورو ځمکني راغلي وو یا په موټرو کې راغلي وو، نو دوی هغه د پکتیکا وضعیت بیا په خاص ډول د لارو وضعیت ډېر ښه ولیدل.